الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سره تعلق لرون کو غیرت مند و مسلمانان ورونو دا تراویح په درس کې من اول سوال دا ذکر کړو چې آیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نشل رکعات تراویح ثابت دي؟ نو ګورم تحقیق کړو چې بالکل ثابت دي او په داسې حدیث باندې ثابت دي چې د محدثینو د اصول مطابق صحیح دی او متواترم دی. عن ابن عباس رضی الله عنهما ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یصلی بهم فی رمضان 20 رکعه والوتر. مصنف ابن ابی شیبه باب کم یصلا فی رمضان من رکعه. دارنگ السنن الکبرى للبهیقی جلد 2 صفحه 389. یعنی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی چی پر رمضان کی بر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شل رکعت تراوی او وتر کول. دا دی حدیث متن اول نمبر صحیح دے حتی چی متواتر دے ذکر چی دا محدثین دا اصول دی چی دا حدیث پسند کی اگر چی کم راوی ضعیف وی لیکن چی کل دا حدیث پا مضمون بانی صحابہ و تابعین و تبع تابعین و او مذاهب و اربعه و عمل کرده وی نو اغی حدیث تا متواتر عملی وی لشی او دا دوی عمل تا اجماع عملی وی لشی. محدثین حضرات دا دینا پا تلقی بالقبول بانی تعبیر کئی دا داس حدیث سند بحث تنی محتاجا او گر عقد الجید صفحه 250 مجموعت الفتاوه لی ابن تیم جل اتل صفحه 288 تدریب الراوی صفحه 315 الروزة الندية صفحة 15 الفقيه والمتفقه للخطيب جل أول صفحة يوصل أو ضد سلويخ إعلام الموقعين والاستذكار والتمهيد ده دي حوالي طول من أول درس كي ده الله پاك پا توفيق باني ذكر کرده وي فنن درس كي بو ده يو دو سوالون و جوابات ذكر كو ده تراويح و ده تشريف و باب كي فنن درس كي أول سوال چه طول دوئم سوال كي دي يعني دوئم سوال ده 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 تير سوال سرا چه آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت بانی تراوی کری دی او کنی دی کری. جواب رونو داده چه پیغمبر علیہ السلام پا خپلم پا جماعت بانی دریش پی تراوی کری دی او پا جماعت بانی تراوی ہی خوخولم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف دریش پی پا جماعت بانی تراوی کری دی دا دین او رسته پا جماعت بانی ندی کری او عذر دا بیان کرده ده چه زویریگم چه پتاسو بانی فرض نشی. نو دا دری و شپو نو رسته نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمل چه اے خلکو پا خپلو کورونو کل منزو نکوئی دریش پی پا جماعت تراوی ورکلی او بے خلکو تا اعلانو کرو چه نور تراوی پا کورونو کی وئی مپکورونو کی کوئی زکا چه دا فرضو نا علاوہ بہتر منز اغده چی پکور کی ادا کریشی. دا دی حدیث مضمون دا حضرت عائشی رضی اللہ عنہ دا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ دا حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ او دا حضرت انس رضی اللہ عنہ او دا حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ نا پا مختلف الفاظ سر روایت شوئے دے چی پیغمبر علیہ السلام دریش پی پا تراوی پا جماعت بانی ادا کری او بے خلکو تا اعلان اکڑو چی المنزون پا کورون کی کوئی دا فرض و نماسیوا زکا چی دا فرض و نماسیوا پا کور کی المنز بہتر دے. بخاری جل اول صفحہ یوصل او یو دارنگی قیام رمضان للمروزی صفحہ یوصل او دری پنزوس او صفحہ یوصل او چلور پنزوس پیغمبر علیہ السلام دا دریش پی پا جماعت بانی تراوی ادا کری او نوری پا جماعت بانی تراوی خوخولی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ پا یو حدیث کی رازی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو اشپا یو چو کسان ولیدل چی دا مسجد پا یو کنج کی پا جماعت بانی المنز کئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی دا چوک دی چاورت ویلی چی دا اغا خلق دی چی سم قرآن لیشی نشی لوستلے لدی وجن ورت حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ امامتی ورکی دا دا تراویح امامتی و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی دوی خکار کئی قیام رمضان للمروزی صفحہ یوصل او 55 نو معلومی گی دا چی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا جماعت بانی تراویح وخولی وخیدی او پا خپل ام دریش پی پا جماعت بانی ادا کری لیکن دا فرضیت دا ویری لوجی زان زان تا کولی پا ہم دی انفرادی طریقہ باندی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خلافت او دا حضرت عمر دا خلافت پا اول کال کی ام دا سی ترتیب روانو یعنی چی خلکو با تراوی زان زان تا کولی دا جماعت احتمام پا کی نکی دلو بیا دا حضرت عمر دا خلافت پا دویم کال تراوی پا جماعت باندی پا پورا پا باندی سر شروع شوی نو دا حضرت عمر پا زمانہ کی شل رکات تراوی ندی شروع شوی شل رکات تراوی دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانی نشروع دی
خو په جماعت پابندی حضرت عمر شروع کړه. دا کار ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہم کولے شو، لیکن دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا خلافت پا دوران کی دا پیغمبری دا دروغ جنو دعوة کونکو دارنگی دا مرتدینو او دارنگی دا مانعینو دا زکاة فتنی دیری وی. نو یو طرف تا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا دوی سر پا مقابلہ کی لگیاو، او بل طرف تے دا خلافت دورم دی رکم وا، یعنی تا دا پاس دو کالا وا. لدی وجی نورو اصلاحی کارونو تا دمر وقت پلاس ورنگلو. دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا خلافت پا دورا کی دا فتنی ختم شوی وی. لدی وجن حضرت عمر رضی اللہ عنہ اصلاحی کارونو تا متوجیو. نو یو اصلاحی کار دا مکلو چه دا تراویحو پابندی پا جماعت بانی شروع کرا. دیر اصلاحی کارون نورم کری دی دا کمو تفصیل چی پا ازالت الخفا کی قتل شئی. نو خلاصه دا چی پیغمبر علیہ السلام خپلم دریش پی پا جماعت بانی تراویحو کری او پا جماعت بانی تراویح وخولیم، چی بیا دا پیغمبر علیہ السلام دا دی خوخی مطابق حضرت عمر رضی اللہ عنہ د خپل خلافت په دوران کې د پیغمبر د خوخي مطابق په پابندۍ سره تراوی په جماعت شروع کړي. و بیان چې دي د خلفای اربعه او د صحابه قول او فعل او تقریر ته حجت نه وي. نو موږ و بیان او غیر مقلدین ته وایو چې تاسو وایئ چې موږ د پیغمبر په طریقه ځو، موږ د پیغمبر کلمه ویلې ده او د حضرت عمر کلمه نه ده ویلې، نو په جماعت باندې د تراویحو پابندی خو حضرت عمر شروع کړې ده. نو مهرباني وکئ او په کورونو کې تراویح کوئ تر څو چې خلق ستاسو د فتنې نه په امنی. دریم سوال، آیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې دریو شپو کې په جماعت باندې څو رکاته کړي دي؟ ګوري ورونو، پیغمبر علیه السلام په دې دریو شپو کې په جماعت څو رکاته کول؟ د دې حدیث د دې مضمون حدیثونه چې کوم صحیح دي په هغوی کې د رکعتونو تعداد نه دی ذکر شوی، لکه د حضرت عائشه رضی الله عنها په صحیح حدیث کې دا راغلی دي چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام درې شپې په جماعت باندې تراویح وکړي، لیکن د رکعتونو تعداد نه دی ذکر کړی. دارنګه د حضرت ابو ذر غفاری رضی الله عنه حدیث صحیح دی چې درې شپې پیغمبر علیه السلام په جماعت باندې تراویح وکړي، لیکن د رکعتونو تعداد نه دی ذکر کړی. د حضرت زید ابن ثابت حدیث هم صحیح دی. د حضرت انس او د حضرت نعمان ابن بشیر رضی الله عنهم احادیث هم صحیح دی چې پیغمبر علیه السلام درې شپې په جماعت باندې تراویح وکړي، لیکن د رکعتونو تعداد دوی نه دی ذکر کړی. نو کوم احادیث چې صحیح دي په هغوی کې د رکعتونو تعداد نه دی ذکر شوی، د دې دریو شپو د رکعتونو تعداد نه دی ذکر شوی، او په کومو کې چې د دې دریو شپو د رکعتونو تعداد ذکر شوی دی هغه حدیثونه سندن ضعیف دي. مثلا یو درې حدیثه دي چې په هغې کې د دې دریو شپو د رکعتونو تعداد ذکر شوی دی. ګورئ ورونو، مسلې ته توجه کوئ. یو شل رکعته تراویح دي، یو د دې دریو شپو په جماعت باندې د تراویحو د رکعتونو تعداد دی. د پیغمبر علیه السلام د تراویحو د رکعتونو تعداد شل دی، لکه د حضرت عبدالله ابن عباس په حدیث کې چې ما درته ذکر کړ. خبره په دې دریو شپو کې ده، په شلو رکاتو کې نه ده. شل رکاته په متواتر حدیث باندې ثابتې دي. په دې دریو شپو کې پیغمبر علیه السلام څو رکاته کړي دي؟ نو د حضرت جابر رضی الله عنه درې حدیثه دي. په یو حدیث کې دا راغلی دي چې پیغمبر علیه السلام په دې دریو شپو کې چې په جماعت باندې تراویح وکړي نو هغه شل رکاته وي. عن جابر ابن عبد الله قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليله في رمضان فصلى الناس 24 ركعه واوتر بثلاثه. تاريخ جرجان جل يولس صفحه يوصل او دوصل ويخ. دارنگ العنايه شرح الهدايه على هامش فتح القدير جل اول صفحه 308. یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوش پر ووتلو او خلقو ته تلیری شرکات المنظور کرو، سلور رکات فرض او شل رکات تراوی. نو ګوره په دې دریو شپو کې چې پیغمبر علیه السلام د تراویحو امامتی کړی ده نو په دې کې شل رکات تراوی مقتدیانو ته ورکړي دي او درې رکات ویتر وکړل. د دې حدیث په سند کې یو راوی ده محمد ابن حمید الرازی، هغه ضعیف ده، لیکن د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما متواتر عملی حدیث هغه د دې حدیث تایید کوي. له دې وجې نه د حضرت جابر رضی الله عنه دا حدیث د حسن لغیره په مرتبه کې ده. او که د تایید لحاظ پکې ونکو
نو بیا ګوره د حضرت عائشه او د حضرت ابو ذر او د حضرت زید ابن ثابت او د حضرت انس او د حضرت نعمان ابن بشیر رضی الله عنهم په احادیث کې خود پیغمبر صلی الله علیه وسلم تراوی په جماعت باندې ذکر شوی دی. نو د اغوی تراوی په جماعت ذکر شوی لیکن د رکعاتونو په باره کې هغه احادیث مجمل او مبهم دي. نو دا حدیث ورته قرینه او تشریح کیدلی شي. نو په هر صورت د دې حدیث نه دا ثابته شوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په اغو دریو شپو کې چې په جماعت باندې صحابو ته تراوی ورکړي نو هغه تراوی شل رکعاته ادا کړي وي. نو دا دو حدیثه شو. په یو حدیث د عبد الله ابن عباس کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شل رکعاته تراوی مطلق ذکر شوی د جماعت ذکر پکې نه دی راغلی. او د حضرت جابر رضی الله عنه په دې حدیث کې دواړه خبرې راغلي هم شل رکعاته تراوی او هم شل رکعاته تراوی په جماعت باندې. و بیانم د دې دریو شپو په باره کې د حضرت جابر رضی الله عنه دو حدیث پیش کړي چې په هغه کې د اتو رکعاتو ذکر راغلی دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د اتو رکعاتو په جماعت د په جماعت چې کومه تراوی کړي دي نو د اتو رکعاتو وي. یو روایت د حضرت جابر رضی الله عنه داسې دی چې موږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په رمضان کې اتو رکعاتو وتر وکړل. دویم روایت داسې دی حضرت جابر رضی الله عنه فرمایي چې حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې نن شپه ما ډیر عجیب کار وکړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې څه دې کړی دي. نو ابی بن کعب رضی الله عنه ورته وفرمایل چې یو څو زنانه زمونږ په کور کې وي هغوی ما ته وفرمایل چې موږ قرآن نه دی لوستلی له دې وجې موږ ستا په اقتدا کې لمونځ کول غواړو. نو ما هغوی ته اته رکعاته او وتر وکړل. نو ګورئ د حضرت جابر رضی الله عنه دا دو حدیث دي. په یو کې د پیغمبر علیه السلام د اتو رکعاتو ذکر دی او په بل کې د حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه د اتو رکعاتو ذکر دی او پیغمبر علیه السلام پی خوشاله شوی دی. خو ګوري ورونو وابیان دا دو حدیثه پیش کوي. زه وابیانو ته یو پنځه خبرې کوم ترڅو چې زما دې پنځو خبرو ته وابیان جواب رانه کړي تر هغه پورې د دې دوو حدیثونو نه د دوی دعوه نشي ثابتېدلی. اوله خبره زه د دواړو حدیثونو په باره کې دا کوم چې وابیان پیش کړي د اتو رکعاتو والا چې د دې دواړو حدیثونو په سندونو کې دوه ضعیف راویان دي. یو یعقوب قمی او بل عیسی ابن جاریه. یعقوب قمی شیعه دی او عیسی ابن جاریه ضعیفه دی. نو د دې دواړو حدیثونو په سندونو کې یو راوی شیعه دی او بل ضعیفه دی. له دې وجې نه د دې دواړو حدیثونو نه استدلال نه دی صحیح. وابیان دي د دې دواړو حدیثونو سند د سند حال بیان کی د شیعهګانو روایت په داسې باب کې اعتبار نه لري. دویم وابیانو چې کوم دو حدیثه پیش کړو ګورې دا د تراویحو د پاره صریح نه دي. په دې دواړو حدیثونو کې دوه احتمال دي. امکان لري چې دا د تراویحو د پاره وي او دام امکان لري چې په دې کې د تهجد بیان وي. نو وابیان چې کوم دو حدیثه د حضرت جابر پیش کوي د محتمل حدیثونه دي او موږ چې د حضرت جابر د شلو رکعاتونو والا حدیث کوم پیش کړو هغه په تراویحو کې صریح ده. او صریح ځکه ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه شل رکعاته تهجد نه دي ثابت. له دې وجې د دې شلو رکعاتو د حدیث نه خامخا تراویح مراد دي او د دې اتو رکعاتو په حدیث کې دوه احتمال دي. د تراویحو احتمال هم شته او د تهجد احتمال هم شته. نو د وابیانو دا دو حدیثونه سره د دینه چې یو راوی پکې شیعه ده بل راوی پکې ضعیفه ده د ضعف سره سره دا دو حدیثونه محتمل او غیر صریح دي. ځکه چې په دې دوړو حدیثونو کې نه د تراویحو تصریح شته او نه داسې لفظ شته چې هغه په دې دلالت وکړي چې د اترکات تراویح او تهجد نه و. بل فرض والمحال کدا دوړو حدیثونه دا د وابیانو دا د تراویحو بیان شي نو بیا زه یو دریم اعتراض کوم په وابیانو. حضرت عبدالرحمن الجزیری رحمه الله لیکلی دی چې دا ممکنه ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرامو باقی دولس رکعات په کورونو کې ادا کړی وي. اته رکعات په جماعت کړی وي او دولس رکعات په کورونو کې ادا کړی وي چې ټول شل رکعات شي. حضرت عبدالرحمن الجزیری رحمه الله لیکي وکانا یصلی بهم ثمان رکعات ويكملون باقيها في بيوتهم. ام دارنگ فرمائی ويتبين ان عددها ليس مقصورا على الثمان الرکعات التي صلاها بهم بدليل انهم كانوا يكملونها في بيوتهم.
كتاب الفقه على المذاهب الأربعة على المذاهب الأربعة الجل أول صفحة دريسة ويو تلويخ نو دا حديثنا بدا غير مقلدين دا پارا پا اغا وقت دليل شي چې په دوی کې د تراویح تسری وخی همدارنګ پکې اجتماعا یا انفرادا د اتو رکاتو نه د زیادت نفی وخی نو په دې رکاتو کې د اتو په دې حدیثونو کې د اتو رکاتو نه د زیادت نفی نشته. څلورم غیر مقلدین وایي چې تراویح او تهجد یو لمونځ دی نو موږ وایو چې د خپل اصول مطابق دا خبره په آیات کې وخایي او یا په صریح حدیث کې وخایي په کوم آیات او په کوم حدیث کې راغلی دی چې تهجد او تراویح یو لمونځ دی. پنځم اعتراض زه په وابیانو باندې دا کوم چې د دې دواړو حدیثونو نه که تهجد مراد شي نو نه باید حضرت جابر رضی الله عنه د شلو رکاتونو والا د حدیث سره تعارض راشي، نه باید عبدالله ابن عباس د متواتر عملي حدیث سره تعارض راشي، نه باید خلفای راشدینو د تعامل سره تعارض راشي، او نه باید تابعینو تبع تابعینو او په هندوستان باندې تر انګریزي دورې پورې د غیر متناهي مسلمانانو د تعامل سره تعارض راشي. نو ضرور د دینه تهجد مراد دی، ځکه چې تهجد مراد شي نو دومره فایده پکې د تعارض ختمیږي. د غیر مقلدینو د نظری مطابق چې په دې دواړو حدیثونو کې هغوی وایي د تراویحو بیان دی، نو د دې حدیث تعارض به د حضرت جابر رضی الله عنه د شلو رکاتو د تراویحو والا د حدیث سره راشي، یعنی د حضرت جابر د حدیثونو په خپل مابین کې به هم تعارض راشي. همدارنګه به د دې حدیث تعارض د عبدالله ابن عباس د متواتر حدیث سره راشي، همدارنګه به د خلفای راشدینو د تابعینو د تبع تابعینو او په هندوستان باندې تر انګریزي یرغل پورې د ټولو مسلمانانو د تعامل سره تعارض راشي. همدارنګه به د شلو رکاتونو په هغې لسګونو حدیثونو باندې به هم عمل مکمل ختم شي، کوم چې د الله پاک په توفیق باندې وروسته موږ بیانو. غیر مقلدین وایي چې د اتو رکاتو تراویحو د اثبات او د دینه د زیاتو رکاتونو د نفی دپاره د حضرت عائشې رضی الله عنها حدیث دلیل دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په رمضان او غیر رمضان کې د یولسو رکاتونو نه زیات لمونځ نه دی کړی. نو وابیان وایي چې په دې یولسو رکاتونو کې اته رکاته تراویح دي او درې رکاته وتر دي. نو دا دریم حدیث د حضرت عائشې رضی الله عنها وابیان پیش کوي، موږ ورته جواب کوو چې وابیان دي زما شپږو اعتراضاتو ته جواب راکړي. د وابیانو په استدلال چې د حضرت عائشې رضی الله عنها د حدیث نه کوي زه شپږ اعتراض کوم. وابیان چې تر څو زما د شپږو اعتراضاتو ته جواب رانکړي نو د حضرت عائشې رضی الله عنها حدیث د دوی دپاره دلیل نشي کېدلی. اول، د وابیانو د دعوی او د دلیل په مابین کې مطابقت نشته، ځکه د وابیانو دعوه دا ده چې تراویح اته رکاته دي او په دې حدیث کې راغلي چې تهجد اته رکاته دي. په دې حدیث کې اته رکاته تهجد ذکر شوی دي، ځکه چې په دې حدیث کې د رمضان او د غیر رمضان کلمه ده، یعنی د ټول کال د لمونځ بیان دی او د ټول کال لمونځ تهجد دی تراویح نه دي. نو په دې حدیث کې د ټول کال د لمانځه بیان دی او د ټول کال لمونځ تهجد دی، نو دا د تهجد حدیث دی د تراویحو نه دی. دویم، په دې حدیث کې د یولسو نه د زیاتو رکاتونو نفی راغلې ده، نو زه وابیانو ته وایم چې په بخاری کې د یولسو رکاتونو نه د زیاتو رکاتونو اثبات دی. وګوره بخاری جل اول صفحه 153، دارنګه قیام اللیل للمروزی صفحه 3 اتیا. دریم زه وابیانو ته دا وایم چې وابیانو دا لیکلي دي چې د تراویحو تعداد معین نه دی. شوکانی لیکي فقصر الصلاة المسمات بالتراویح على عدد معين لم ترد به سنة نيل الاوتار جلد 3 صفحة 55. یعنی په احادیثو کې د تراویحو تعداد نه دی راغلی. دارنګه غیر مقلد وحید الزمان لیکي ولا يتعين له عدد معين كنز الحقائق صفحه 3 نزول الابرار جل اول صفحه 26. نور الحسن لیکي وبالجمله عدد معين در مرفوع نه یمدا عرف الجادي صفحه 3 اتیا. مصدقه نواب صدیق حسن خان نوابیان یو طرف ته وایي چې په احادیثو کې د تراویحو تعداد نه دی ذکر شوی، نو څرنګه غیر مقلدین د اتو رکاتونو د اثبات او د دینه د زیاتو رکاتونو د نفی دپاره د حضرت عائشې رضی الله عنها د حدیث نه استدلال کوي.
سلورم اعتراض زپوا بیانو باندې دا کوم چې په دې حدیث کې راغلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر رمضان او په غیر رمضان کې درې رکعات ویتر کړی دی، یعنی دولس میاشتې درې رکعات ویتر کړی دی، رمضان او غیر رمضان دا کلمه پکې راغلی. نو وابیان ولی یولس میاشتې یو رکعات ویتر کوي، یعنی یولس میاشتې ولی د دې حدیث نه مخالفت کوي؟ دا کوم حدیث چې وابیان د تراویح په باب کې پیش کړی، د حضرت عائشې رضی الله عنها حدیث. او پنځم زوابیانو ته دا وایم چې که د حضرت عائشې رضی الله عنها دا حدیث د اتو رکعتونو د اثبات او د زیاتو رکعتونو د نفع د پاره شي، نو بیا چې حضرت عمر رضی الله عنه په مسجد نبوي کې د حضرت عائشې رضی الله عنها د حجرې په څنګ کې د شلو رکعتو تراویح په جماعت باندې د پابندۍ اهتمام وکړو، نو حضرت عائشې رضی الله عنها ولې ورته دا حدیث د اتو رکعتو نه د زیاتو رکعتونو د نفع د پاره نه پیش کولو؟ او یا کوم بل صحابي ولې دا حدیث نه پیش کولو چې اے حضرت عمره زموږ سره حدیث دی په هغې کې د اتو رکعتونو ذکر دی او د اتو نه د زیاتو نفع ده، نو ته ولې د اتو نه زیات رکعتونه کوي؟ آیا د صحابه او د حضرت عائشې غیرت د وابیانو د غیرت نه کم و؟ شپږم، د حضرت عائشې رضی الله عنها وفات په 50 هجری او یا 50 هجری کې شوی دی. د حضرت معاویه رضی الله عنها د حضرت معاویه رضی الله عنه په خلافت کې حضرت عائشه رضی الله عنها وفات شوه، او د حضرت جابر وفات په 40 هجری کې د عبدالملک په خلافت کې شوی دی، او د حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه وفات په 90 هجری کې د حضرت عمر په خلافت کې شوی دی. نه، د حضرت ابی بن کعب وفات د حضرت عمر په خلافت کې شوی دی. دوی ګوره یو نوی هجری نه ده، په دې کې زما خلاصه وشوه. د حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه وفات د حضرت عمر په خلافت کې شوی دی. دوی یوم د شلو رکاتو تراویح مخالفت نه دی کړی او نه یې د شلو رکاتونو په خلاف کوم حدیث پیش کړی دی. نو آیا د غیر مقلدینو دینی غیرت، د غیر مقلدینو د سنتو سره محبت، او د غیر مقلدینو د بدعاتو نه نفرت، آیا دا د دې صحابو په نسبت زیاتو؟ د دې حدیثونو له وجې غیر مقلدین شپه ورځ کوشش کوي چې شلو رکاتو تراویحو ته بدعت ووایي، لیکن خپله د دې احادیثو اورېدونکي او بیانونکي جلیل القدر صحابه رضی الله عنهم هیڅکله د شلو رکاتونو په خلاف باندې نه پیش کوي. دا دوه سواله وو. د الله پاک په توفیق باندې د دوالو سوالونو ته جوابات ذکر شو. ګوره په دې دوالو سوالونو د دې په زمن کې ما دوه حدیثه ذکر کړه. دا دواړه حدیثونه بیا درته مکرروم. اول متواتر عملی حدیث ده عن ابن عباس رضی الله عنهما ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یصلی بهم فی رمضان 20 رکعه والوتر. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمای چې په رمضان کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم شل رکعت تراوی او وتر کول. د دې حدیث متن اول نمبر صحیح دی حتی چې متواتر دی، ځکه چې د محدثینو اصول ما درته ذکر کړ چې د کوم حدیث په سند کې اگر چې کوم راوی ضعیف وي، لیکن چې کله د حدیث په مضمون باندې صحابه او تابعینو تبع تابعینو او مذاهب اربعه او عمل کړی وي، نو هغه حدیث ته متواتر عملی ویلی شي او د دوی عمل ته اجماع عملی ویلی شي. محدثین حضرات د دینه په تلقی بالقبول باندې تعبیر کوي. د داسې حدیث سند بحث ته محتاج نه ای. د زیات تفصیل د پاره زمون اول درس واورئ. پر روان دریم درس کې به د الله پاک په توفیق باندې څلورم سوال ذکر کو چې آیا د حضرت عمر رضی الله عنه د خلافت په زمانه کې شل رکعت تراوی کېدلې او که د دې نه څه کم او زیاتې کېدلې؟ څلورم سوال به دا ذکر کو. او د دې سوال په جواب کې به د الله پاک په توفیق باندې زه تاسو ته و احادیث ذکر کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې شل رکعت تراوی کېدلې. او د هغې نه وروسته به بیا د سوالاتو د جواباتو سلسله جاری ساتو. پنځم سوال به دا ذکر کو چې د حضرت عمر د زمانې نه وروسته د صحابه او د تابعینو په زمانه کې څو رکعت تراوی کېدلې؟
نو دا اللہ پاک پا توفیق با وہ حدیث التم در تا ذکر کم دا با چوار لس حدیث شی دو میں مخ کے در تا ذکر کرو دا شپارس حدیث نور احادیث تا انتظار کوئی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.